محترم لیدون کومیډي میډیکس د خره خلاص زغره تولا شنواره او زلبیا ستاسو په چوپړ کې د بیوشیمی د یونی لیکچر سره حاضرم. په دې لیکچر کې موږ د لپټس مبایسه ته ادامه ورکو او د فاسفولیپټس په اړه باندې خبره کوو. لومړی راځو د فاسفولیپټس په اړه باندې یو څو عمومي خبرې کوو، بیا به خپل بحث ته ادامه ورکو. که چېرته وګورئ تاسو، موږ دلته یوه حجره ترسیم کړې ده. په حجره کې یو کوشش مکړه ده چې یو څو ارګانیل هم رسم کو. مثلا دغه د جملې نلته موږ مایټوکاندریا تصویر رسم کړی، فرض مثال ګولجی باډی مو ترسیم کړی ده، او دغه سه تاسو ګورئ چې اندوپلازمیک ریټیکولم ده او نیوکلیس ده. په حقیقت کې خو نور ارګانیلونه هم په دې حجره کې شته، ډیر دي چې د فیزیولوژي د لحاظه موږ په دې باندې پوهیږو، مګر زموږ منظور دلته څه ده چې یو څو صرف رسم کړي چې دا ارګانیلونه هر یو کچرته تاسو وګورئ. فرض مثال کچرته تاسو مایټوکاندریا وګورئ، دا ممبرین لري. کچرته فرض مثال خپله دا حجره تاسو وګورئ، دلته دې کې ممبرین شته ده، یعنی غشا شته. که چېرته تاسو اندوپلازمیک ریټیکولم وګورئ، په دې کې هم غشا شته. او که چېرته تاسو هم ګولجی باډی وګورئ یا هم داسې نور ارګانیلونه، ټول ممبرین لري، غشا لري. د دې غشا په واسطه باندې پوښول شوي. غشا سره زموږ کار څه دی؟ په دې غشا کې موږ تاسو په فیزیولوژي کې ویلي وو، د غشا په ترکیب کې لیپیډ موجود دي، پروټین موجود دي، کاربوهایډریټ موجود دي. اغه که په کوم ځای کې حجره ده، یعنی زموږ استاسو وضعیت د انسان وضعیت د 15 تریلیونه نیولې تر 15 تریلیونه حجراتونه جوړ شوی. دا ټول حجرات اکثر د دوی کوم دي، دا ټولې په خپل هغه کې ممبرین لري، یعنی د ممبرین په واسطه باندې پوښل شوی. دا زموږ استاسو په وضعیت کې څومره حجرات دي، دا حجرات په خپل غشا کې څه لري؟ پروټین، لیپټ او کاربس. نو چون وس خپل فاسفولیپید هم یو نوع د لیپید نه دی، نو زموږ منظور دا دی چې د فاسفولیپید اهمیت باندې خاطر باندې دی، او موږ په همدې خاطر باندې مطالعه کوو، ځکه چې د غشا په ترکیب کې فرض مثال کزی چرته د دې غشا یو مقطع تاسو سره زوم کوم، د حجروي غشا فرض مثال د ارګانیلونو د غشا نه به تیر شو، د حجروي غشا یعنی د حجرې د غشا یو برخه برا زوم کو. اگر چې ما ویل چې ګوره ارګانیلونه هم په خپل غشا کې کوم د امدا فاسفولیپټس لري، خو موږ مثال د هغه ورکو، د حجرې ورکو. د حجرې په غشا کې کچرته تاسو فکر وکړئ، لیپټ برخه کې کچرته وایم، او به خصوصا د فاسفولیپټ برخه وایم، تاسو به په فیزیولوژي کې لیدلی وي په دغه شکل باندې، په دې شکل د لیپټو سټراکچر پکې موجود وي، همدغه رقم ته په دې په ترتیب باندې چې دا فاسفولیپټس موجود وي. په دې طریقه باندې دا تاسو د فکر وکړئ چې ما د دغه حجرې دغه یو مقطع صرف دغه یو بغیر واخیسته، ټوټه را واخیسته او زوم میکړه، دا په حقیقت کې فاسفولیپټس دي چې د دې حجرې په غشا کې موجود دي. مختلفه وظیفه لري فاسفولیپټسونه د انواعو په هغه شمول باندې چې موږ تاسو به په تفصیل په خبرې کوو چې د دې مختلف ټایپونه دي. خپله فاسفولیپټس چې کوم دي، فاسفولیپټس 50% lipid of cell membrane ya membranes bauliku cell membranes hamna membranes یعنی د غشاګانو په ترکیب کې چې کوم لیپټ دي، ځکه ما ویل وګوره چې وروسته موږ مبایسه وکړو، د غشا په ترکیب کې یا د ممبرین په ترکیب کې لیپټ مختلفه لیپټ دي، یو نوع نه دي، یو ټایپ نه دي چې صرف همدا فاسفولیپټ دي، چې کولیسترول دغه نه دی، فاسفولیپټ دي، ګلایکولیپټ دي، چې موږ به وروسته تفصیل پی ورکو. د دې غشاګانو په ترکیب کې لیپټ چې کوم دي، بیا د فاسفولیپټ ټایپ په لیپټونو کې کوم دي، 50% فاسفولیپټ موجود دي په هغه کې د ممبران که په غشا کې کوم لیپټ دي، شهم ده 50% د فاسفولیپټ د ټایپ نه دي. یو خبره په آل سیلز کې، په ټولو حجراتو کې، هغه که هر حجروي فرق نه کوي. ښه، اوس راځو دي ته چې موږ او تاسو د دغه پاړه باندې ویلو، د غشا پاړه موږ او تاسو خبرې وکړې. د غشا په ترکیب کې په ممبرین کې، په ممبرین کې یا په غشا کې 3 ټایپس یا 3 نوع اف لیپټ موجود دي، یعنی 3 نوع شهم د غشا په ترکیب کې موجود دي ممبرین کې. پاره کې یو ټایپ چې ده د دې ته ویل کېږي فاسفولیپټ، زموږ استاد نن نه مبایسه ده. دویم ټایپ چې کوم ده
ګلایکولیپید او دریم ټایپ چې ده کولیسترول دی. یعنی دا هغه انواع د شحم د لیپید دي چې په غشا کې موجود دي، په غشاګانو کې موجود دي. موږ د کولیسترول په اړه په تیر لیکچر کې خبره کړې وه چې موږ آخري لیکچر وو هغې باندې موږ خبره کړې وه، یعنې د دې نه وړاندې لیکچر چې و. نو پاتې کېږي فاسفولیپید او ګلایکولیپید. راځئ نن د فاسفولیپید او د ګلایکولیپید په اړه باندې خبره کوو. خپله فاسفولیپید چې کوم دي، لومړی د فاسفولیپید په اړه خبره کوو، بیا به وروسته د ګلایکولیپید په اړه خبره کوو. فاسفولیپید خپله چې دي، خپله د فاسفولیپید انواع چې کوم دي د غشا په ترکیب کې چې کوم دي، دا ویشل کېږي په ګلیسرو فاسفولیپید. دا یو نوع د فاسفولیپید شوه. خپله فاسفولیپید ټایپونه موږ تاسو وایو چې همدې ګلیسرو فاسفولیپید ته یو بل نوم هم اخلي، هغه هم وایو فاسفوګلیسرایډز. که چیرته تاسو فاسفوګلیسرایډز دا نوم هم ګورئ، دا هم د فاسفولیپید یوه نوع ده چې همدغه ګلیسرو فاسفولیپید دی. یعنی په دې ځای کې ګلیسرول مخکې استعمال شوی او فاسفولیپید وروسته استعمال کړی، او دلته بیا فاسفولیپید مخکې راغلی او ګلیسرایډز وروسته استعمال کړی. دا چې ګلیسرو فاسفولیپید څه ته وایي یا فاسفوګلیسرایډ وروسته په تفصیل خبرې پرې کوو چې دا نوم یې ولې ورکړی دی ورته. دا خو یو نوع د فاسفولیپید شوه. بله نوع د فاسفولیپید ده همدا موږ او تاسو سره چې دې ته ویل کېږي سفینګولیپیډز. سفینګولیپیډز دا هم د فاسفولیپید بل نوع ده چې په غشا کې شامل دي. خرازه لومړی د دغه ګلیسرو فاسفولیپید په اړه یا د فاسفوګلیسرایډ په اړه باندې اول خبره کوو، وروسته به بیا سفینګولیپید ته لاړ شو. نو زه خپل لومړنی عنوان دلته لیکم چې ګلیسرو فاسفولیپیدز. ګلیسرو فاسفولیپیدز دا داسې یو فاسفولیپید دی چې د په دې خو مو ویل چې د ارګانلونو په غشا کې د حجراتو په غشا کې شامل دي، خو د ګلیسرول نه منځته راځي. درې سټپو کې، یعنی درې عملیې ترسره کېږي چې بیا موږ او تاسو سره ګلیسرو فاسفولیپیدز لاسته راځي. لومړی راځو په اول د دې په لومړني سټپ باندې خبره کوو، بیا همداسې په دویم باندې او په درېیم باندې. لومړنی سټپ تر څو چې ګلیسرو فاسفولیپید جوړ شي په څه طریقه باندې جوړیږي، دې کې اولنی سټپ چې دی سټپ 1، یعنی اول سټپ چې کوم دی څه کار کیږي. ګوره لکه څنګه چې دونه واضح ده، ګلیسرو فاسفولیپید یعنی د ګلیسرول یو کمپاونډ پکې شته، ګلیسرول باید پکې موجود وي. نو ګلیسرول خو موږ تاسو په تیرو لیکچرو کې ویلو چې د ګلیسرول سټرکچر څه رقم ته موږ تاسو لیکه، په دې طریقه باندې سی ایچ 2 بیا رابطه او ایچ بیا راته سی ایچ او رابطه او ایچ په دې طریقه باندې، او بیا راته سی ایچ 2 او او ایچ. دا ګلیسرول کمپاونډ شو. لومړنی سټپ چې د ټولو نه مهم سټپ هم دی د ګلیسرو فاسفولیپید په تشکیل کې، چې ګلیسرو فاسفولیپید منځ ته راشي جوړ شي په څه طریقه کېږي. ګوره د ګلیسرول کمپاونډ لاسته راغی، دې ته زه څه وایم، زه دې ته وایم چې ګلیسرول دا مرکب چې زه چیرته ګورم، زه به دې ته ګلیسرول وایم. یو الکول دی، په اوبو کې قابلیت انحلالت لري، فوق العاده، ځکه د اوهیج ګروپونه لري. موږ په دې مخکې خبره کړې. ښه، لومړنی سټپ کې څه کار کېږي د ګلیسرو فاسفولیپیدز د جوړېدو په خاطر باندې، یا د فاسفوګلیسرایډ د جوړېدو په خاطر. د ګلیسرول په دریم کاربن کې، دا دریم کاربن دی، ګوره دا اولنی کاربن و، دا دویم کاربن و، او دا هم دریم کاربن دی. په دریم کاربن کې څه کار کېږي؟ دغه د هایدروجن ګروپ لري کېږي، د هایدروجن ګروپ، او د دې اکسیجن سره، د دې اکسیجن سره د یوې رابطې په واسطه باندې یو فاسفیټ اضافه کیږي، یو فاسفیټ اضافه شو. نو اوس دې کمپاونډ ته زه نور ګلیسرول ویلی شم؟ نه، په څه خاطر باندې؟ ګوره د ګلیسرول هغه سټرکچر چې و، دلته اخره کې یو او ایچ لرو، ده دلته او ایچ نشته، یو هغه ورسره اضافه شوې ده، فاسفیټ اضافه شوی. نو زه دې کمپاونډ ته نور نه وایم چې ګلیسرول. اولنی سټپ دې ته ویل کېږي د ګلیسرول فالول اکټیویشن. مخکې ګلیسرول غیر فعال و،
اوس فاسفیټ پکې اضافه شو فعال شو دا مهم ترين سټپ دی په چې کې د ګلیسرو فاسفیټ فاسفولیپټس په جوړېدو کې مهم ترين سټپ ضروري ترين سټپ چې کوم دی او دا لومړنی سټپ دی چې ګلیسرول اکټیویشن ورته وي ګلیسرول فعال کیږي د څه په واسطه د فاسفیټ اضافه کېدو په واسطه زه اوس دې ته څه وایم دې کمپاوند ته زه دې کمپاوند ته وایم چې ګلیسرو 3 فاسفیټ په څه خاطر باندې ګلیسرو 3 فاسفیټ ورته وایم په دې خاطر چې د ګلیسرول په کمپاوند کې په دریم کاربن کې یو دانه فاسفیټ اضافه شوی دی ادرس ورکوم دا یو ادرس خوندې دی وایم چې ما سره داسې یو ګلیسرول دی چې د هغې دریم کمپاوند کې دریم کاربن کې یو فاسفیټ اضافه شوی دی نو زه دې ته څه وایم ګلیسرو 3 فاسفیټ ښه دا کمپاوند خو لاسته راغی اولنی سټپ مهم سټپ هم همدا و مین سټپ زه دلته لیکم مین سټپ most important ډیر ضروري ممدا ده د تیشي په تشکیل کې د ګلیسرو فاسفولیپټ په تشکیل کې یا د فاسفو ګلیسرایډ په تشکیل کې راځم اوس په دویم هغه باندې خبره کوم دویم سټپ باندې سیکنډ سټپ باندې خبره کوم د تیشي سیکنډ سټپ د ګلیسرو فاسفولیپټ د جوړېدو په خاطر باندې کوم سټپ ده دا کمپاوند خوشته ما سره چې عبارت ده د ګلیسرو 3 فاسفیټ زه ما ګلیسرو 3 فاسفیټ دلته لیکم تاسو ته CH 2 OH بیا CH OH او په همدې طریقه باندې CH 2 O او یو فاسفیټ دلته اضافه و صحیح شو خو اوس په دویم سټپ کې څه کار کیږي په دویم سټپ کې په اول سټپ کې خو دغه و چې ګلیسرول دغه ګلیسرول 3 فاسفیټ شو دا کمپاوند په دویم سټپ کې د همدې ګلیسرول 3 فاسفیټ په اول او دویم کاربن کې چې دا اول کاربن دی هایدروجن پاک شو دا دویم کاربن دی هایدروجن پاک شو د دې سره څه کار کیږي د دې سره یو دانه فټي اسید رابطه جوړي په څه طریقه باندې په دې طریقه ګوره دا سه فټي اسید اضافه کیږي دلته په اول او په دویم کاربن کې فټي اسید اضافه کیږي فټي اسید اضافه شو په دې طریقه باندې یو فټي اسید اضافه شو بل په عین شکل باندې یو دانه بل فټي اسید اضافه کیږي په دویم کاربن کې په دې شکل باندې ها اوس دو فټي اسید په کې اضافه شو یو دانه فاسفیټ په دریم کمپاوند کې دی دو فټي اسید په اول او په دویم کاربن کې د چا اضافه شو د ګلیسرو 3 فاسفیټ نو زه اوس دې ته څه وایم ګوره د دې مرکب تشکیل کته زو ګورم چې شی راغلی یو راغلی د مات سره ګلیسرو یو وو ګلیسرو 3 فاسفیټ دا کمپاوند ما سره په دې کې مات شی اضافه ک جمع دو فټي اسید دو فټي اسید ګوره اول دو فټي اسید مې پکې اضافه کړه نو زه اوس دې څه وایم دې کمپاوند ته دا دویم سټپ دی د تیشي د خاطر د ګلیسرو فاسفولیپټس یا د فاسفو ګلیسرایډ د جوړېدو په خاطر باندې چې یو نو د فاسفولیپټ په غشا کې موجود دي دې ته اوس څه وایم دې کمپاوند ته چې ګلیسرو 3 فاسفیټ سره دو دانه فټي اسید اضافه شو فاسفټایډیک اسید نو دا شو فاسفو تایډیک اسید دریم کمپاوند ما سره لاس راغی ها بخنه غواړم دویم سټپ کې دویم کمپاوند ما سره لاس راغی اوس زمونږ او تاسو په اندې د ګلیسرو فاسفولیپټ د جوړېدو په خاطر یا د فاسفو ګلیسرایډ د جوړېدو په خاطر دریم سټپ عملی کو چې په نتیجه کې بیا انده ګلیسرو فاسفولیپټس چې یو نو د فاسفولیپټ د لاس راځي نو دریم سټپ دریم سټپ چې ده په دریم سټپ کې دا کمپاوند خوشته ما سره دا مرکب څه کار کیږي ام دې مرکب کې چې اوله کې سی ایچ 2 او اماغه فټي اسید ده او په دویم کې هم سی ایچ او بیا اماغه فټي اسید او په دریم کې سی ایچ 2 او ایچ هایدروجن نو ورکو رابطه فاسفیټ فاسفیټ شته د فاسفیټ سره دا دریم سټپ دی ګوره دا خو څه شو دا شو ما سره فاسفټایډیک اسید
سمه ده زکه ګوره دوه دانی فټ اسید لري په اول او په دویم کاربن کې او په دریم کاربن کې یو فاسفیټ لري دا فاسفټیک اسید ده د دې فاسفیټ سره کچیرتا الکول او یا هم بیز یعنی قلوی اضافه شي نو زه بیا دې ته وایم چې ګلیسرو فاسفولیپټ چې یو نوع د فاسفولیپټ ده یا فاسفو ګلیسرایټ بیا دا ورته وایم زه ما دلته لیکلی چې یا الکول یا بیز ولې مې داسې لیکلي دي چې الکول اضافه شي او یا بیز اضافه شي په څه کې فاسفټایډیک اسید کې په آخري کاربن کې د فاسفیټ سره یو رابطه جوړه کی د پیدامه رابطه جوړه کی یا الکول یا بیز په دې خاطر چې مختلفه فاسفوګلیسرایډز موجود دي ټایپونه فرق کوي د فاسفوګلیسرایډ یا د ګلیسرو فاسفولیپټ چې اوس به موږ خبره پې کوو نو راځو اوس موږ تاسو په دې درې سټپ کې موږ په دې پوه شو ګوره موږ د کوم ځای نه شروع وکړه چې موږ یو فاسفولیپټ یو لیپټ دی 15% په غشاګانو کې ټولو غشاګانو کې موجود دی خپل فاسفولیپټ چې کوم دی موږ ویل په دوه برخو باندې ویشل شو چې ګلیسرو فاسفولیپټ او سفینګولیپټ بیا موږ شروع کړ ګلیسرو فاسفولیپټ یا فاسفوګلیسرایډ سه هم ورته ویل د دې د تشکیل په خاطر چې دا درې سټپ په کې انوالو اوس موږ د ګلیسرو فاسفولیپټ د انواو په اړه باندې خبره کوو چې کوم ټایپونه موجود دي اوس راځو موږ تاسو د انواو باندې خبرې کوو types د تشي د ګلیسرو فاسفو لیپټس ګلیسرو فاسفو لیپټس او یا هم فاسفو ګلیسرایډز یو نوم دی چې یو نوع د فاسفو لیپټ ده دې خبره کو په دې کې لومړنۍ نوع یا دیږي د فاسفټایډل فاسفا تایدل کولین په دې نوم باندې دیږي فاسفټایدل کولین ته چې یو نوع د ګلیسرو فاسفولیپټ ده لیسیتین هم ویل کیږي لیسیتین بعضی غذایی مواد دی که چرته تاسو وګورئ دغه په شابه باندې په انګریډینټس کې لیکلي وي لیسیتین په حقیقت کې همدغه یو فاسفولیپټ ده چې فاسفټایدل کولین ده دویمه نوع د فاسفټ د ګلیسرو فاسفولیپټس فاسفټایدل سیرین ده او دریمه نوع فاسفټایدل ایتانول امین دا څلورم ټایپ کې چې کوم ده همدا فاسفټایدل ګلیسرول یعنی فاسفټایدل پکې راغلی دی او ګلیسرول دی پنځم نمبر کې فاسفټایدل انوزیټول چې موږ به په هر یو جدا جدا خبرې کوو دا انواوې دي د څه شي د ګلیسرو فاسفولیپټس او یا هم د فاسفو ګلیسرایډز چې دا د فاسفولیپټ یو نوع ده لومړی راځو موږ تاسو په فاسفټایدل کولین باندې خبرې کوو فاسفټایدل کولین فاسفټایدل کولین فاسفټایدل کولین په غشا کې په زیاته پیمانه باندې موجود دی او خپل فاسفټایدل کولین د کولین سټوریج فارم دی د کولین سټوریج فارم دی یعنی د کولین ذخیروي شکل دی کچیرته مو په یاد باندې وي موږ په عصبي سیستم کې یو نیورو ترانسمیټر لرو د اسیټایل کولین په نوم باندې کله چې اسیټایل کولین جوړیږي او کولین ته ضرورت شي نو د دې ځینه کولی شي همدغه فاسفټایدل کولین چې د کولین سټوریج فارم دی دا کولی شي چې لارشي او د اسیټایل کولین چې یو نیورو ترانسمیټر دی په جوړښت کې سهم واخلي ځکه الته کولین په کار دی کولین په کار دی او د کولین اسیټایل کولین د جوړیدو په خاطر باندې کولین ته ضرورت وي دا کولین لشي چې الته په مصرف باندې ورسی نو دا دغه شو په ممبرین کې په غشاګانو کې خپل فاسفټایدل کولین او بل ایتانولو ایتانول امین ایتانول امین دا دواړه په عضویت کې د ټولو نه زیاته پیمانه باندې چې کوم موجود فاسفولیپټ موجود دی اندا دی کم یو زیات موجود دی یو اندا فاسفټایدل کولین او بل ایتانول امین
یعنی پوزویت که غشاگانو که فاسفولیپید دی صحیح شو مختلف فاسفولیپید دی طول فاسفولیپید خو 15% دی بیا منگا ویل چه گورا منگا تاسو گلیسرو فاسفولیپید لرو دا سپینگو لیپید مولارو دا اوس د گلیسرو فاسفولیپیدز کی بیا په زیاته پیمانه چې کوم موجود دی همدغه ایتانولامین او غدی فاسفاتایدل کولین دی نو زه دل لیکم چې دا دواړه بوت چی شه ده؟ بوت آر ماس اباندند یعنی فاسفو لیپیدز یعنی په ټول نه زیاته پیمانه باندې چې موجود دي همدا دي ښه اوس راځم زه د همدې فاسفاتایدل کولین یو سټرکچر چې ډای پالمتایل فاسفاتایدل کولین هم ورته ویل کېږي په هغې باندې خبره کوم نو زه دلته څه لیکم دای پالمتایل فاسفاتایدل کولین دا یو شدغه د فورم د فاسفولیپید دامدی فاسفاتایدل کولین خا اوس په دې نوم کې چې دی زه دای پالمتایل فاسفاتایدل کولین دا دومره اوږد نوم ولې ورته اخلم ګوره په سټرکچر کې زه چې کله تاسو ته ساختمان ولیکم دا فرمولا نو بیا به تاسو یعنې په ساده شکل باندې بیا به تاسو پوه شئ چې ولې دا ورته وایو اوس موږ خو په دې باندې پوهیږو چې فاسفاتایدل کولین یو نوع د گلیسرو فاسفولیپید دی د گلیسرو فاسفولیپید د تشکیل په خاطر خو درې سټپه موږ عملي کړو په هغې پوهیږو مثلا درې سټپه که موږ څه ویلي موږ ویلي وو چې سیج دوه باید موجود وي او د دې سره رابطه د اکسیجن بیا رابطه صحیح شوه د فاتي اسید سره صحیح شوه بل موږ ویلي وو چې بیا سی ایچ رابطه اکسیجن رابطه بیا فاتی اسید ده پام دی شکل یعنی دو فاتی اسید او دریم که منگا ویلیو چی سی ایچ دو رابطه او رابطه یو فاسفیت او بیا رابطه منگ سی ویلیو ده دی د نو د امینو د دغه چې کوم د دلته اوس معلومیږي زه کال ته ما ویلو چې دلته کېدی شي الکول ریشي دلته یا کېدی شي هم بیز ریشي که الکول اضافه شو یو نو فاسفولیپید که بیز اضافه شو بل نو فاسفولیپید ټایپ ته تغیر ورکړي نو چون دلته موږ یو موضوع ګورو چېرته تاسو ګورئ په ټایپس د گلیسرو فاسفولیپید کې دلته یوه خبره پاتې ده چې زه وکړمه چې بیا به دې ته ادامه ورکو فاسفاتاید فاسفولیپیدز کې په گلیسرو فاسفولیپیدز کې تاسو ګورئ دلته بعض ځینې دي په او ال باندې ختم شوي بعضې ټایپونه مثلا گلیسرول مثلا انزوټول او بعضې چې کوم دي په دغې ختم شوي په آی این ای چیرته چې په او ال ختم شوی دا الکول دی الکول ګروپ دی مطلب گلیسرو فاسفولیپید دی خو په تشکیل کې څه شی شامل دی الکول شامل دی نو ټایپ ته یې د دې تغیر ورکړی فرض مثال ګوره فاسفاتایدل گلیسرول یو نوع فاسفولیپید دی د څه پورې مربوط دی د گلیسرو فاسفولیپید پورې د هغې ټایپ دی خو په ترکیب کې الکول دی نه ټایپ فرق هغه شوی دی یو ټایپ د هغې دی فرض مثال ایتانول امین ګوره ام آی این ای لري سیرین آی این ای لري کولین آی این ای لري دا بیا څه شی دی بیز دی یعنی د او ال مخفف دا پسوند د الکول په خاطر دی د آی این ای پسوند د بیس په خاطر دی نو زه اوس راځم دای پالمتایل فاسفاتایدل کولین آی این لري په اخر کې نو یعنی په اخر کې په دریم کاربن کې په دې کې څه شی اضافه شوی دی یو خدا دا چې د فاسفیت په اخر کې کولین اضافه شوی خا دا د فاسفاتایدل کولین کلمه خو حل شوه ځکه په اخر کې کولین لري خو د دای پالمتایل مسله پاتې ده دای دوه ورته ویل کېږي پالمتایل یو نوع د فاتي اسید دی څه رقم ته دی فاتي اسید سشوریټیډ شپاړس کاربونه دغه فاتي اسیدونه چې په اول او په دویم دغې کې شامل دي دا شپاړس کاربونو لرونکي دي په د دای پالمتایل فاسفاتایدل کولین په اول او دویم کاربن کې چې کوم فاتي اسید وصل دی دوه فاتي اسید د دې نوع د پالمټیک اسید ده یعنی شپاړس کاربونه سچوریټیډ دا هم شپاړس کاربونه په دواړو دغې کې نو شپاړس کاربونه ته موږ څه ویلي وو پالمټیک اسید موږ د فاتي اسید په کلاسیفیکیشن کې دا خبرې کړې وې ښه چون په اول او دویم کاربن کې دواړو کې شپاړس کاربونه فاتي اسید وصل دي او دا شپاړس کاربونه ته بیا پالمټیک اسید ویل کېږي یا پالمټایل هم ورته ویلی شي او ډای د دوو نه اخیستل شوی نو دا په دې معنی چې ډای پالمټایل فاسفاتایدل کولین
او کولین مو په څه خاطر باندې اخر کې فاسفټایډ الکولین او مو ویلا چې په اخر کې د فاسفټ سره کولین وصل دی په دې ځکه نو دا د دې د سټراکچر په اړه باندې شو ها اوس د دې لپاره راځو چې دا د کومه کیږي اصلا په کوم ځکه تشکیل کیږي او هغه اصلي فنکشن څه دی په وضعیت کې موږ تاسو کې چیرته سګو مثال ورکو د سګو مثال زه دلته تاسو ته یو ساده ترسیم د سګو کوم صحیح شو کچیرته دا موږ تاسو سره سګي وي مثال ورکو نو مثال په توګه باندې دا سګي دي په دې سګو کې دوه نوع حجرات پراته دي دلته په دې داخل کې د دې په سټراکچر کې تاسو فکر وکړئ دا یو ټایپ حجرات شو او دا د دې ترڅنګ په تور قلم باندې تور رنگ بل ټایپ حجرات شو دا یو ټایپ ته ویل کیږي دا حجرات یادیږي د نیمو سایت نیمو سایت ټایپ 1 او دا تور رنگ چې ما ترسیم کړو د مثال په توګه زه دې ته وایم نیمو سایت ټایپ 2 نیمو سایت ټایپ 2 دا حجرات څه جوړي هم دا ډایپالماتایډل ډایپالماتایل فاسفټایډل کولین چې کوم دی د اندی نیمو سایت ټایپ 2 په واسطه باندې جوړیږي د دې په واسطه باندې جوړیږي ها اوس فعالیت چې ده په سګو کې خو پوه شوم چې ډایپالماتایل فاسفټایډل کولین په سګو کې د نیمو سایت ټایپ 2 په واسطه باندې جوړیږي د دو اوس دا یو جز ده د سرفکټانټ هم دا چې ډایپالماتایل فاسفټایډل کولین چې په سګو کې د نیمو سایت ټایپ 2 په واسطه باندې جوړ شو دا په سرفکټانټ کې د سرفکټانټ یو برخه ده سرفکټانټ په سګو کې چې مونږ خو ویل چې ډای پالمټایل فاسفټایډل کولین د سرفکټانټ یو برخه ده سرفکټانټ په سګو کې یو ماده ده ګوره په دې سګو کې دا سګي چې ختميږي دغه رقم ته په اسنا شکل باندې چې الویولز موږ تاسو ورته وایو په دغه رقم ته د انګور د دانو په شکل باندې تاسو د سی فکر وکړئ دغه رقم ته شکل باندې ختميږي صحیح دغه اخیرنی برخه چې په دې کې د اکسیجن او د کاربن ډای اکسایډ تبادله کیږي کاربن ډای اکسایډ د وینې د جریان نه د وینې د جریان نه داخل ته ځي دوی ته د وینې جریان نه ځي اندې الویولایز ته دلتا د دو داخل ته ځي او اکسیجن د دې ناراضي د وینې جریان ته ته دوی دا کار دی کله چې موږ تاسو انسپایریشن او اکسپایریشن کو مطلب سا اخلو او بیرته سا پریدو کله چې سا پریدو نو دغه الویولونه چې کوم دي د هوایی لارې را کڅوړې په حقیقت کې دا دې ته ډیر تمایل لري چې دا کولپس وکي یو دبل سره ونه خلی لکه پلاستیک نه چې هوا وباسي یا پوکانه کې هوایی او هوا تی وزي بارته راګونج شي یو دبل سره وصل شي دا دیوالونه دې ته تمایل لري خو د دې نه څوک مخنیوي کوي کچیر ته دا کار تر سره شي دوی یو دبل سره ونه خلی او هغه پوکانه غوندي هوا تی وزي پوس شي خو انسان خود مرګ سره مخامخ کیږي ځکه دا اکسیجن او د کاربن ډای اکسایډ تبادله په خاطر دا باید پراخه پاتې شي د دې کولاپس نه د دې برکیدونه یعنی یو د بل سره نخلیدونه څوک مخنیوي کوي سرفکټانټ همدا ماده ته مخنیوي کوي د دې په ترکیب کې یو جز د دې شی دی هغه د ډای پالماتایل فاسفټایډل کولین چې دا یو نوع د فاسفولیپید ده د ګلیسرو فاسفولیپید یو نوع ده نو وظیفه یې دا ده د څه په واسطه جوړ شو ټایپ 1 ټایپ 2 په واسطه نیمو سایت ټایپ 2 په سرفکټانټ کې یو جز د سرفکټانټ دی سرفکټانټ د کولاپس نه د هوایی کڅوړو د کولاپس نه مخنیوی کوي نو دا د دې فنکشن دی چې یو نوع د فاسفولیپید ده د ګلیسرو فاسفولیپید یا فاسفو ګلیسرایډز دا یو ټایپ شو یو اخیری موضوع ته په امدی ډای پالماتایل فاسفټایډل کولین کې اشاره کوم بیا د دې د سنتیزس یا د جوړیدو په اړه خبره کوم ډای پالماتایل فاسفټایډل کولین چې کوم دی په نیو بورنز کې نیو بورنز چې پریمیچور وي پریمیچور برت یعنی هغه ماشومان چې نوی پیدا شوی دي مګر به وخت پیدا شوی پریمیچور برت دی ته وخت نه مخکي په دوی کې څه شی دی په دوی کې هم دغه ډای پالماتایل فاسفټایډل کولین چې د سرفکټانټ په تشکیل کې په یو عمده برخه ده په هغه جز کې نشته دی دا ډای پالماتایل فاسفټایډل کولین پکې نه وي دا چې کله پکې نه وي نو موږ ویل دا څه مخنیوي کوي د کولاپس نه
د هوایي کڅوړو د کولاپس نه مخنیوي کوي. نو چې په دوی کې اوس نه دوی د تیش سره مخامخ کیږي د ریسپایریټری ډیسټرس سندروم سره آر ډی اس سره تنفسي مشکل دی او د همدې د وجې نه د مرګ و میر سویه هم په دغې ماشومانو کې چې بې وخته پیدا کیږي زیاته ده، خصوصا په دغه پیشرفته مملکتونو کې بې وخته پریمیچور برد چې کیږي د دای پالمټایل فاسفټایل الکولین چې یو نوع د فاسفولیپیډ دی سویه کموي. صرف دوی په سرفکټانټ کې یو د سرفکټانټ یو جز ده او سرفکټانټ د کولپس نه مخنیوی کوي د هوایي کڅوړو، او چې دا نه وي نو دوی د ډېر مرګ و میر سره مخامخ کیږي. اوس راځو د دې په اړه باندې خبره کوو چې همدغه دای پالمټایل فاسفټایل الکولین په څه طریقه جوړیږي، هغه سټیپونه چې کوم دي. اگر چې دغه سټیپونه چې دلته موږ تاسو ته واضح کوو د امتحانونو په خاطر باندې یا همدا رقم ته تبابت کې د دوی دغه سټرکچر کیمیکل چې کوم دی دومره ضرور نه دی چې موږ تاسو مکمل سټپ بای سټپ باندې حفظ کو، خو یو اشنایي ورسره مهمه ده. نو راځو د دې سره هغه کو یو اشنایي پیدا کو چې دا په څه طریقه باندې کیږي، د کومه کیږي. دا درې سټرکچر چې تاسو ګورئ ساختمانه، په دې ساختمانونو کې د فاسفټایډل کولین سنتیزس یعنی جوړښت موږ تاسو ته خو نو لیکم synthesis یا تولید synthesis of phosphatidyl choline. په حقیقت کې phosphatidyl choline د phosphatidyl serine نه لاسته راځي. تاسو که چیرته دغه اول ساختمان وګورئ، په دې ساختمان کې چې کوم دغه وصل دی په آخر د فاسفیټ سره چې کوم وصل دی تاسو وګورئ سی اچ دوه سره پاسم دی انرژي درې ګروپ دی او لاندې زمږ مطلب د دې نه دا نه ده چې موږ دغه سټرکچر حفظ کو، صرف یو شنی دا فاسفټایډل سیرین دی. دا لومړنی ساختمان چې کوم دی دا د فاسفټایډل سیرین چې دا یو بله نوع د فاسفو لیپیډ ده. د کوم فاسفو لیپیډ؟ د ګلیسرو فاسفو لیپیډ. صحیح شو. د فاسفټایډل سیرین ساختمان موږ سره دی. د دې فاسفټایډل سیرین څه کار کیږي؟ د یو انزایم په واسطه باندې د دې نه یو کاربن ډای اکسایډ لري کیږي د همدې فاسفټایډل سیرین نه. څه شی ته لري کیږي؟ یو کاربن ډای اکسایډ سی او 2 دا ته اخراجیږي د دې ساختمان نه. د څه په واسطه باندې؟ د فاسفټایډل سیرین ډی کاربوکسیلیز ډی کاربوکسیلیز د نوم نه واضحه ده. ډی کاربوکسیلیشن کوي کاربن ډای اکسایډ بیرون تل شړی. نو د دې ساختمان نه چې د فاسفټایډل سیرین ساختمان دی کله یو دانه کاربن ډای اکسایډ بیرون ته لاړ شي د چش په واسطه د فاسفټایډل سیرین ډی کاربوکسیلیز په واسطه ASC پس 1 لري په اخر کې بعضی کوم چې ولې د انزایم په معنا باندې دا ایس جوړ سره و د دې انزایم په واسطه چې شې لاسته راځي فاسفټایډل ایتانول او ایتانول امین. نو زه دلته لیکم چې دا بلک سټرکچر ما سره لاسته راغی دې ته ویل کېږي فاسفټایډل ایتانول امین. دا لاسته راغی. دا ساختمان هم زموږ نه دی په کار. ګوره په آخره کې د فاسفیټ چې کوم دی سی اچ دوه سی اچ دوه او ان اچ درې ګروپ په آخره کې چې وصل دی دا معنا چې دا ساختمان د فاسفټایډل ایتانول امین ساختمان دی. دا خبر هم په یاد وي ما بعض نور ځایونو کې هم دا ویلي دي په یو امتحان کې هغه که اګزیټ وي که یو اسیملی وي که هر ځای وي تا ته هیڅ وخت کې داسې نه راځي چې ته د فلاني کمپاونډ ساختمان ماته ولیکه ځکه هغه ملټیپل چویس کوشنز دي که تا ته ډېر سخت هم راشي نو کیدای شي راشي فرض مثال ډېر یو ساده یې چې دا ساختمان کې دغه دوګونی رابطه د څه شي ده او یا فرض مثال دا د څه ساختمان سره مشابهت لري هم ډېره نادره ده. د سوالونه ډېر کم دي چې راشي نو په دې خاطر باندې د دې حفظ کول سخته هم ده او دا یو کمپاونډ هم نه ده چې مکمل شکل باندې هر فرمول ذکر شي نو په دې خاطر باندې صرف یو شنی باید ورسره غوي ضرور ده. نو دا ساختمان چې موږ ګورو دا د فاسفټایډل ایتانول امین ساختمان ده. اوس د دې په خاطر چې موږ سره هغه اصلي کمپاونډ چې د فاسفټایډل کولین نه عبارت ده دا لاسته راشي باید دریم سټپ هم موږ تر سره کو. دویم سټپ البته بخنه غواړم چې د دې کمپاونډ نه هغه اصلي کمپاونډ لاسته راشي. نو څه کار کیږي؟ د دې په خاطر چې موږ او تاسو سره دغه اصلي کمپاونډ چې په آخر کې مالیکول دی چې دا څه شی ده عبارت ده د فاسفټایډل کولین نه عبارت ده دا لاسته راشي یو بل انزایم ته ضرورت ده چې هغه یو فعالیت ترسره کړي. دا انزایم یادیږي د ان میتایل ان میتایل ترانسفریز په نوم باندې ترانسفریز. ګوره خپل نوم نه اول خو ما ویل د ای سي کلمه پکې ده انزایم ده
ان میتایل د می ترانسفرز د میتایل ګروپ ترانسفر کوي د یو ځینې بل ځای ته شړي یا د یو ځینې بل ځای ته انتقالوي. نو نن واضحه ده دا میتایل ګروپ ته کومه کوي چې یو ځینې بل ځای ته شړي. اوس ګوره د فاسفټایډل ایتالو ایتانول امین په دغه باندې څه کار کوي، د دې په حق څه کار کوي. دلته یو کمپاؤنډ دی موږ تاسو اس ادینو سایل میتیونین دا یو امینو اسید دی، د دې نه د میتایل ګروپ راخلي او په دې کمپاؤنډ باندې وصل کوي. دلته وګوره په اخره کې تاسو درې د میتایل ګروپ دي، سی اچ 3 سی اچ 3 سی اچ 3 دا میتایل دی. د اس ادینوزایل میتیونین نه چې د میتایل ګروپ واخیسته په ایتانول امین په کمپاؤنډ باندې وصل کړ، دلته بل کمپاؤنډ چې کوم لاس راغی د فاسفټایډل کولین نه عبارت دی. اوس خبره څه ده، فاسفټایډل کولین خلاص راغی، اوس د ادینوزایل میتیونین سره څه کار کیږي؟ دا بدلیږي په اس ادینوزایل اس ادینوزایل هوموسیستین، یو بل امینو اسید دی په دې باندې بدلیږي د کومنزایم په واسطه ان میتایل ترانسفرز په واسطه. خو په حقیقت کې دا ټولې خبرې موږ د دې په خاطر باندې وکړې چې فاسفټایډل کولین د سیرین نه څه رقم ته لاسته راځي، په دغه شکل باندې لاسته راځي. اوس راځي ادامه ورکو او د بل ټایپ د فاسفټایډل دغه په د فاسفولیپټ په اړه باندې خبره کوو چې د ګلیسرو فاسفولیپټ ټایپ دی. موږ د فاسفټایډل کولین په اړه باندې په کافي شکل باندې خبرې وکړې. اوس راځو د بل فاسفولیپټ په اړه باندې خبره کوو چې د ګلیسرو فاسفولیپټ مربوط دی. دا هم دې ته ویل کېږي فاسفټایډل انوزیټول. د دې یو بل اوږد نوم هم دی چې هغې کې ورته ویل کېږي فاسفټایډل انو زی ټول 4-5 بس فاسفیت یا پی آی پی 2 دا نوم هم د دې لپاره استعمالیږي د فاسفټایډل انیزیټول په خاطر باندې. فاسفټایډل انیزیټول 4-5 بس فاسفیت پی آی پی 2 4-5 څلورم هغه سټرکچر ته رنګ سټرکچر کې دی وګوره څلورم او پنځم کاربن کې د فاسفیټ اضافه والی په دې خاطر چې دوه فاسفیټ لري نو پی آی پی 2 دته هم ویل کیږي. خپل فاسفټایډل انیزیټول په سل ممبرین کې په سټرکچر کې ماینر رول لري، ماینر رول ان سټرکچر اف سل یا هم کچرتا اولی کو ممبرین بهتره بوي. خو د دې اصلي رول چې شه ده اصلي رول یا مین رول، مین دو رول دي چې موږ په هغه باندې اول خبره کوو په دې تصویر کې. خو په دې کې یو د سیل سیګنالینګ کې او بل چې دې موږ او تاسو سره په ٹرافکنگ کې. دا څه معنی؟ دا معنی چې په حجره کې د حجرې په دې غشا کې یا په داخل د حجره کې چې کوم سیالات یا سیګنل انتقالیږي بل دغه عبور مرور یا دا په د حجراتو په تنبیه کې یا هم حجراتو په نهي کېدو کې چې کوم رول دی په دې کې بغل لري فوق العاده وظیفه لري. اوس په مثال کې واضحه کوو چې یعنی سیګنالینګ کې څه رقم ته رول لري. که چیرته موږ او تاسو دا د یو حجرې په شکل باندې قبول کو، د دې حجرې په غشا کې خو موږ او تاسو ته پته ده چې فاسفولیپټ شته. موږ او تاسو باسه هم دا ده چې د دې په ترکیب کې فاسفولیپټ دي. 15% لپټ د لپټو ټایپ چې دی فاسفولیپټ جوړی، صحیح شوه. او فاسفولیپټ په دغه شکل باندې قرار پکې لري د حجرې په غشا کې یا په نورو غشاګانو کې. ښه، اوس خبره دا ده چې کله یوه حجره تنبیه کیږي یعنی استیمولیټ کیږي یا نه کیږي، د دې عمل په خاطر باندې د حجرې په غشا کې ریسپټورې موجودې دي. مثلا دغه د یو ریسپټور په حیث باندې موږ او تاسو منو دلته موږ ترسیم کړی چې دې ته زه وایم جی پروټین کوپل ریسپټور. دا یو ریسپټور شو، صحیح ده، جی پروټین کپل ریسپټور. یو هورمون راځي د دې ریسپټور سره وصل کیږي دلته په دې ساحه کې،
هورمون راځي وصل کیږي چې وصل شو موږ اصلي موضوع دا ده چې دغه انزیټول بغیر پی آی پی یا انزیټول بیس فاسفیټ دا چې کوم دی موږ تاسو سره څنګه کار کوي د سیکنډ مسنجر په حیث باندې دا سیګنل په انتقال کې څه رول لري نو کوم کوم ویل دلته ریسپټور دی هورمون راغی د دې سره وصل شو همدا ریسپټور د جی کپل پروټین ریسپټور چې دی د جی کیو ټایپ دی جی کیو ریسپټور چې دی دا څو ټایپ دغه لري سب یونټ لري دې کې دی موږ تاسو سره یو الفا سب یونټ بل دی بیټا سب یونټ او بل دی ګیما سب یونټ په دې شکل باندې درې سب یونټ دي خپل اصلا باندې جی کیو ریسپټور چې کوم دی دا د دغه سره وصل دی د جی ډی پی سره وصل دی کله چې غیر فعال وي همدا ریسپټور دا ریسپټور په عام طور د جی ډی پی سره وصل وي جی ڈی پی ون از ان ڈائی فاسفیٹ دو فاسفیٹ سره خو کله چې د هورمون په واسطه تنبی شي دا ڈائی فاسفیٹ لري شي او د جی ٹی پی سره ترائی فاسفیٹ سره هغه شي وصل شي چې کله دا ریسپټور د هورمون په واسطه تنبی شو جی ڈی پی لري شو جی ٹی پی لاس سره غلا یعنی د گوانوزین ترائی فاسفیٹ سره وصل شو فعال شو اکټیو شو چې اکټیو شو راځي د دې نه دغه الفا برخه جدا کیږي دا الفا سب یونټ چې تنه هغه شو خارج شو ته جدا شو فکر وکړئ دلته راځي زه به دلته راولم چې دلته ما ترسیم کړي کني په دې ساحه کې کېدی شي پاره ساحه کې ځکه فاسفولیپید په ټول ممبرین کې موجود دي دلته د فاسفولایپیز سی په نوم باندې یو انزایم فعال کوي همدا الفا سب یونټ د چا د جی کپل ریسپټور د جی کیو برخه فاسفولایپیز سی چې فالک نو فاسفولایپیز سی څه کار کوي فاسفولایپیز سی د همدې فاسفولیپید نه د کم یو نه د انزیټول نه انو زیټول یا پی آی پی دوا دا راخلی تجزیه کوي دا په څه شي باندې تجزیه کوي انزیټول ڈائی فاسفیٹ یا پی آی پی چې کوم دا موږ تاسو سره 2 پی آی پی 2 تجزیه کوي ویشی په یو په ډای اسایل ګلیسرول ډګ باندې او بل ویشی په څه باندې په انو زیټول ترائی فاسفیٹ یعنی پی آئی پی تری په دې باندې ویش ښه د څه کوم انزایم په واسطه د فاسفولایپیز سی په واسطه باندې موږ سره په حجراتو کې د فاسفولایپیز په نوم باندې نور انزایمونه هم شته دی چې په دې کې فرض مثال فاسفولایپیز A1 فاسفولایپیز A2 فاسفولایپیز C او فاسفولایپیز D انزایمونه ډیر مشهور دي او شامل دي خا د دې مسلې د وضاحت په خاطر باندې او بل د انزیټول د بیس فاسفیټ 4-5 بیس فاسفیټ د وضاحت په خاطر زدلته د انزیټول سټرکچر ترسیم کوم تاسو ته نو بیا به مخکې ځو د انزیټول په سټرکچر کې هماغه رقم چې دا یو فاسفولیپیډ دی باید یو ګلیسرو فاسفولیپیډ دی یو ګلیسرول باید پکې موجود وي نو CH2 او رابطه او اوس د دې سره د څه شي هغه باید وي پاول کاربن کې باید څه شی وسیلي د ګلیسرو فاسفولیپیډ فټي اسید چون خو اوس خبره څه ده چون دا انزیټول دی نو په دې کې د فټي اسید ټایپ فرق کوي ځکه په کولین کې فټي اسید چې پالمټایل وو پالمټیک اسید وو شپږ کاربونه دلته فرق کوي دلته یو دانه شته 13 کاربونه ده صحیح شو یو 13 کاربونه ده پکې او بل هغه چې کوم ده فټي اسید بل فټي اسید شل کاربونه ده چې شل کاربونه فټي اسید رابطه هم لري څلورګونی لومړنی فټي اسید چې 13 کاربونه ده او دویم دو مختلف نمونه لري 13 کاربونه د څه په نوم باندې دا فټي اسید چې په انزیټول کې موجود ده د سټیریک اسید په نوم سټیریک اسید او شل کاربونه د ارا کاډونیک اسید دا د دې په نوم باندې دیږي ها اوس راځو دې ته چې په آخري کاربن کې باید څه شی وصل وي فاسفیټ خو باید وي د فاسفیټ تر څنګ چون دا انزیټول دی نو باید
نو زی ټول وصل وی دا باید وصل وی ها اوس راځو دې ته چې د دې انزایمو په اړه باندې موږ او تاسو تفصیلات ورکو ما ویلو چې فاسفولایپیز ای 2 فاسفولایپیز ای فاسفولایپیز ای 1 ای 2 فاسفولایپیز سی او فاسفولایپیز دی مختلف انزایمونه د حجراتو کې موجود دي د دوه سغه څه ده ګوره موږ د فاسفولایپیز سی په اړه باندې خبره وکړه چې انزیټول راخلی په انزیټول ترای فاسفیټ باندې بدلای صحیح شو پی آی پی 2 پی پی آی پی 3 باندې بدلای او بل په چشي باندې په ډاک باندې اول باندې کې تفصیل ورکو خدای غي نو مخکې د دې انزایمو په اړه باندې خبره کوو کچیر د فاسفولایپیز ای 1 وی هغه څه کار کوي راځي د نوم نه واضحه ده په اول کاربن کې په اول کاربن کې دغه فټي اسید رابطه د دې دغه سره جدا کوي د دې کاربن سره د دې فټي اسید رابطه ته کټ کوي د دې تل کېږي فاسفولایپیز ای 1 په اول فټي اسید باندې عملیه تر سره کوي اول فټي اسید جدا کوي ته کچیر د فاسفولایپیز ای 2 وی راځي اراکډونیک اسید جدا کوي په دې ځینا د دې ساحې نه دا رابطه کټ کوي نو فاسفولایپیز ای 2 نو مې واضح شو دویم فټي اسید باندې خو اوس کچیر د فټي منګو تاسو سره فاسفولایپیز سی وی چې منګو تاسو په دې ځکه کې کار هم دی امدا انزیټول یا پی آی پی 2 چې په انزیټول ترای فاسفیټ په او دای اسایل ګلیسرول باندې بدل کړی دی دا څه کار کوي دا راځي فاسفولایپیز سی دغه فاسفیټ او دغه انزیټول د دې نه جدا کوي د دې ګلیسرول د کمپاوند نه کله چې کچیرتا اوس فاسفیټ او انزیټول د دې ګلیسرول کمپاوند نه جدا شي نو د دې ګلیسرول په کمپاوند کې څه پاتې شو دوه دانې فټي اسید پکې پاتې شو صحیح ده فاسفیټ هم جدا شو انزیټول هم دوه دانې فټي اسید پکې جدا شو او دلته کچیرتا دا او بغوي اکسیجن پاتې وي د دې اکسیجن سره بیرته هایدروجن وصل کېدې شي نو په حقیقت کې دای اسایل ګلیسرول پاتې شو موږ په تیر لیکچر کې په فاتي اسید کې ویلو کچیرتا په ګلیسرول کې دوه دانې فاتي اسید په اول او په دویم کاربن کې وصل وی نو دې ته ویل کېږي دای اسایل ګلیسرول د ګلیسرول په درس کې کچیرتا دریم کارب فاتي اسید ور سره وصل شي نو بیا ترای اسایل هغه ورته ویل کېږي د ګلیسرول یا د ګلیسرول په نوم باندې هم موږ یادو نو په حقیقت کې تاسو ګورئ فاسفولایپیز سی څه کار وکړ د غیر واخیسته پی آی پی 2 راخیسته تجزیه په څه شي باندې انزیټول ته ځکړه په انزیټول ترای فاسفیټ پی آی پی 3 او په ډاک باندې په څه طریقه ګوره موږ ویل چې دا د فاسفیټ او انزیټول برخه کې جدا کړه دو فټي اسید په کې پات شو د ګلیسرول په کمپاوند کې نو دای اسایل ګلیسرول باندې او دغه جدا برخه چې کم دا و چې دلته و چې دا فاسفیټ او انزیټول یو فاسفیټ خدا شو او دا څه کار وک دلته دا پی آی پی 3 د کوم شو د بل انزیټول سره وصل شو دوه فاسفیټ لرو دا فاسفیټ هم سره وصل شو نو پی آی پی 3 من سره ول نو دا مرکب په حقیقت کې من سره ول دا د انزایم په پاسته اخري انزایم چې فاسفولایپیز دی د دې په اړه خبره کو دی صرف څه کار کوي دا لکه موږ د دې هغه په اړه صرف تفصیل ورکو کنه زموږ مهم چې دا موږ د پاره صرف فاسفولایپیز سی دی په دې درس کې خو دا نور انزایمونه چې پی پوي شو فاسفولایپیز دی کچرته وي نو څه کار کوي اگر راځي صرف دا دغه پریدي دا فاسفیټ پریدی دي ځکه فاسفیټ نه اخوا برخه دا برخه ته جدا کوي کچیر کاغه کینځي ټول وی کاغه کولین وی کار شي وی یعنی من ویل د فاسفولیپیډ د ګلیسرو فاسفولیپیډ په ترکیب کې الکول هم ځینې وشي او یا هم پکې بیس نو هغه د بیس یا د الکول برخه جدا کوي او دغه په ځای باندې پریدی کوم فاسفولیغه فاسفولایپیز فاسفولایپیز دی ها اوس خود فاسفولایپیز سی په واسطه باندې انزیټول په دې دوه شینو باندې ویشل شو اوس راځو خپل باس ته رامه ورکو بیا چې د سیکنډ مسنجر په هیڅ باندې انزیټول څنګه وظیفه اجرا کوي کله چې انزیټول په انزیټول ترای فاسفیټ باندې او په ډک باندې دای سال ګلیسرول باندې ویشل شي دوه دواړه اول خود دوه دواړه یو کار کوي په ګډ شکل دوه دواړه څه کار کوي راځي د بغي په داخل کې د حجراتو په داخل کې موږ تاسو په دې باندې پویګو مختلفه انزایمونه شته د مختلفه پروتینونه شته خو لمړنۍ کار چې دوی کوي دای اسایل ګلیسرول او انزیټول دلته په اندې حجره کې د پروتین کاینیز سی په نوم باندې د پی کی سی په نوم پروتین کاینیز سی په نوم باندې یو انزایم فعال کوي پروتین کاینیز سی چې فعال شي هغه څه کار کوي هغه ځي د دې کار شته فاسفورایلیشن دی فاسفورایلیشن یعنی فاسفیټ اضافه کوي پارشي فرض مثال د دې په د دې غشا په تر هغه کې تاسو وګورئ ساختمان کې چیرته تاسو وګورئ فکر وکړئ دلته یو دغه موجود دی چینل موجود دی فرض مثال سوډیم چینل دی یا فرض مثال کلسیم چینل دی پوتاشیم چینل دی که چیرته د پروتین کاینیز سی فعال شو او دغه چینل فاسفورایلیټ که فاسفیټ په اضافه کې دا چینل فعال کیږي
بل کوم ځکه کوم پروتین او د پروتین کاینیز سی فاسفیټ په اضافه کاغه فعال کیږي نو د پروتین کاینیز سی وظیفه انداده چې فاسفورایلیشن کوي فاسفیټ اضافه کوي ارزګ چې فاسفیټ اضافه کوي هغه ځای فعال کیږي دا د چا په واسطه دا کارو شو ډایاسایل ګلیسرول او انزیټول ترای فاسفیټ په واسطه پی آی پی 3 په واسطه ها یو بل کار چې وسکیږي دا خود دوه دواړو په واسطه باندې وشو په داخل د حجره کې خو هسته موجود وي نیوکلیس وي او د نیوکلیس سره اټچ اندوپلازمیک ریټیکولم وی کچیرته فرض مثال دا نیوکلیس شي تاسو فکر وکئ دا نیوکلیس شو په سنټر کې موږ ترسیم کا د دې سره اټچ اندوپلازمیک ریټیکولم په نوم باندې چې یو ساختمان دی تاسو داسې فکر وکئ دا یو اندوپلازمیک ریټیکولم شو زه صرف لږه برخه ترسیم کوم د وخت د از دغه په خاطر باندې چې موږ وخت دغه نشي موږ نه زیات په مصرف باندې ونرسې یو ویډیو تل نه نشي موږ دغه باندې ساختمان هم کچرته تاسو لیدلې وي مخې نه ترسیم کړی چې وخت بچت شي موږ سره ها نو دا اصل ګرسول او انجټول خو یو کار کو په شریکه خو دا کار کو چې پروشن کاینیز سیف علا کو مگر جدا پی آی پی 3 یا انجټول ترای فاسفیټ په دې سموت اندوپلازمیک ریټیکولم کې یو چینل موجود وي چې دا د کلسیم په خاطر وي دی کلسیم چینل ته څه ویل کیږي آی پی 3 گیټډ چینل په سموت اندوپلازمیک ریټیکولم کې چې کم کلسیم پراته دي دا څه کار کیږي د دې آی پی 3 گیټډ چینل د وصل کېدو سره د دې نه بعد چې د دې آی پی 3 گیټ چینل سره د نوم نه واضحه ده چې شی وصل شي پی آی پی 3 انزیټول ترای فاسفیټ راځي دلته وصل کیږي د دې چینل سره چې وصل شو دا چینل فعال کیږي کلسیم بهر ته راځي کلسیم سایټوپلازم ته راځي کلسیم چې کله سایټوپلازم ته راشي د کلسیم څه وظیفه ده موږ تاسو ویلو فرض مثال کچرته دا سکلیټل مسل ووسی کلسیم مخ ته راغی نو اکټین مایزین یو د بل په سر باندې لغښت پیدا کوي او کنټراکشن شروع کیږي دا اوس به د دې پورې تړاو لري چې د څه رقم ته هورمون په واسطه باندې دا حجره تم به شوې ده او دې حجرې ته کم امر راوړل شوی نو بیا به همدغه فاسفټ پی آی پی 2 یا انجټول دای فاسفیټ خپل اماغه وظیفه اماغه فرمان به تر سره کوي نو د سیکنډ مسنجر په هایس باندې چې یو رول لري په سیګنل ترانزډکشن کې یعنی سیګنل انتقالولو کې نو موږ تاسو په حقیقت کې د تشې په باره کې یو خبره چې موږ وکړه سیګنلینګ په باره کې موږ خبره وکړه چې په دې حجره کې موږ ویل چې څه کوي سیګنلینګ کې کومک کوي په څه طریقه باندې د هورمون په واسطه باندې جی کپل ریسپټور تم به شو هغه چې کله تم به شو دغه د الفا سب یونټ په واسطه باندې څه کار وشو د فاسفولایپیز سی په واسطه فاسفولایپیز سی فعال شو فاسفولایپیز سی راغی د پرشا کې چې کوم انزیټول موجود دی دا انزیټول راوخت ځای کې په انزیټول ترای فاسفیټ او په ډای اسایل ګلیسرول باندې او هغه به د سیکنډ مسنجر په هیڅ باندې دغه مرو وظیفې اجرا کړی دا یو رولو یو بل رول هم د انزیټول په واسطه باندې مخ ته تلل شي چې هغه څه دی هغه کې هغه ته ویل کیږي ممبران پروتین انکورینګ یعنی دلته ځلې کما چې ممبرین پروتین انکورینګ کې هم وظیفه لري د شي دا دویم رول ډیر مهم دی په څه طریقه باندې که چیرې ته فکر وکړې تاسو په همدې شکل باندې اماغه فاسفولیپټ شو دا کم یو انزیټول فاسفاتایدل انزیټول شو په دې شکل دا کول شي هم دا انزیټول چې د غشا په سطح کې د حجراتو خصوصا فرض مثال اندوتیلیال سلس که زه وایم په کتاب کې هم دا مثال دی د وینې پر رګ کې کچرته تاسو لیدلی وي اندوتیلیم یو برخه ده دسی صحیح شو داخل ترینه طبقه کې اندوتیلیال سلس پراته دي دا حجرات دي په دې حجراتو کې همنګ به ویل د ټولو حجراتو په غشا کې فاسفولیپټ شته تاسو فکر وکړئ چې دغه فاسفولیپټ چې انزیټول دي په اندوتیلیال سلس کې په دې داخل کې پراته دي دلته دي تاسو دې فکر وکړئ مثال په توګه باندې دوه څه کار کولای شي دویم کار دوه کولای شي چې د همدې غشا سره دا فکر وکړي دا اندوتیلیال سل غشا دا همدا او امغه اندوتیلیال سل د حجره ما را زوم کړي دوه کولای شي چې همدې فاسفولیپټ سره یو بل پروتین کنیکټ کړي مثلا ګوره دا اکسیجن شو د دې اکسیجن په واسطه باندې کولای شي چې دلتا انکورینګ پروتین فرض مثال یو مثال کدان انکورینګ پروتین زور کوم لایپو پروتین لایپیز وصل کی
صحیح شو یو پروتین دی لایپو پروتین لایپیز د غشا سره وصل کی مثلا دیز کی وصل کی په دغه طریقه باندې دا یو لایپو پروتین لایپیز شو دا وظیفه هم تر سره کول شي د دې په خاطر باندې په کتاب کې یو کیمیکل سټراکچر لیکیا به موږ دلته ولیکو او د وخت نه ځای کېدو په خاطر باندې وزه یو ځای غرسم کوم بیا به کی هغه ورکو باقی کې وضاحت ورکو چې تاسو ګورئ هم د فاسفریپټ سره چې په غشا کې دی چې فاسفټایل الیزیټول دی ما ګو ان استایل ګلوکوزامین وصل کړي مانوز دی ایتانول او ایتانول امین دی موږ ما بار بار دا خبره کړې دومره ضرور نه ده چې موږ دا ټول لکه په هغه کې حفظ کو خو په حقیقت کې بیم که چیرته دغه وي باید یو آشنایي موجود وي ورسره نو که چیرته تاسو وګورئ همدغه ان استایل ګلوکوزامین مانوز او ایتانول امین همدغه چې کوم ده دغه ټوله برخه چې کوم ده دا یادیږي موږ او تاسو سره د جی پی آی په نوم باندې جی پی آی چې دې ته ویل کېږي ګلایکوسایل فاسفټایډل انوزیټول یعنی دغه برخه په حقیقت کې همدا ان استایل ګلوکوزامین مانوز ایتانول امین د دې په واسطه باندې د انکورین پروتین وصل کیږي دا وګوره بیا ان اچ رابطه کاربن دو رابطې د اکسیجن سره لري د دې په سر باندې انکورین پروتین چې ما تاسو ته دیز کې په مثال کې ساده وصل کړیو همدا انکورین پروتین مثلا لایپو پروتین لایپیز اندوتیلیال سلس باندې پروت دی او د کولیسټرول په تجزیه کې په مختلفو وظیفې لري هغه د همدې په واسطه باندې همدې فاسفولیپټ په واسطه باندې وصل کیږي او دې ته ما څه ویل چې به دې ته څه ویل کیږي دې ته ویل کیږي ګلایکوسایل فاسفټایډل انزیټول نو زه څه لیکم ګلایکوسایل فاسفټایډل فاسفټایډل انوزیټول انوزیټول نو دا دویم رول شو چې کولی شي د غشا سره مثلا اندوتیلیم سل د اندوتیلیم حجراتو په غشا کې کولی شي یو پروتین وصل کی دا کارم کولی شي نو په همدې طریقه باندې د سیکنډ مسنجر په حیث باندې او په سل ترافیکینګ کې په دې کې هغه خپل رول لوبولی شي نو اوس راځو موږ تاسو د دغه په اړه باندې په کافي شکل باندې خبرې وکړې د فاسفټایډل انزیټول په اړه باندې اوس راځو موږ تاسو د فاسفټایډل ګلیسرول په اړه باندې خبرې کوو اوس د فاسفټایډل ګلیسرول په اړه خبرې کوو فاسفټایډل ګلیسرول هم یو نوع د فاسفو ګلیسرایډز دی یا ګلیسرو فاسفو لیپیدز دی یعنی یو نوع د فاسفو لیپید دی چې موږ ګلیسرو فاسفو لیپیدز ویلو یا فاسفو ګلیسرایډز په مارکه کې موږ د فاسفټایډل کولین مثال موږ ورکو د انوزیټول مثال موږ ورکو اوس راغلو د فاسفټایډل ګلیسرول په اړه باندې هغه ورکو معلومات ورکو دغه د فاسفټایډل ګلیسرول ساختمان دی خپل فاسفټایډل ګلیسرول اول د دې په اړه خبره کوو دا چې دی دوی په مایټوکاندریا کې د مایټوکاندریا په غشا کې په فوق العاده زیات شکل باندې فاسفټایډل ګلیسرول موجود دی مایټوکاندریا که چیرته موږ تاسو ورته هغه وکړو توجه وکړو داسې اورګانل دی په هغه شکل کې که چیرته ترسیم کړو مایټوکاندریا دوه غشاګانې لري که په ساده ډول باندې زه ترسیم کوم د ماتریکس نه بهر دوه غشاګانې دي بیرونی غشا او داخلي غشا همدا فاسفټایډل ګلیسرول د مایتوکاندریا په داخلي او بیرونی غشا کې موجود ده خو بیا د دې فاسفټایډل ګلیسرول کچیرته دا یو دوه دانې سره یو ځای شي دوه دانې فاسفټایډل ګلیسرول یعنی دوه فاسفټایډل ګلیسرول کې یو ځای شي نو چې جوړې د کاردیولیپین په نوم باندې یو فاسفولیپید جوړې کاردیولیپین بیا یوازې په داخلي غشا کې موجود دی دا د مایټوکاندریا داخلي غشا ده او فاسفټایډل ګلیسرول د مایټوکاندریا د فنکشن په خاطر باندې د فنکشن په خاطر فوق العاده ضروری ده په څه خاطر باندې په دې خاطر چې د مایټوکاندریا د ای ټی پی په تولید کې رول لري یعنی ای ټی پی تولید کوي زموږ استاسو د ضرورت وړ انرژي چې کم ده حتی کولی شي چې هارت اټک په کس باندې راشي ځکه هلته ای ټی پی صحیح نه جنریټ کیږي سټروک په سړي باندې راشي یعنی مریض کولی شي چې انسان کولی شي د مختلفه مریضانو سره مخامخ شي که چیرته همدا فاسفټایډل ګلیسرول کمی پکې ښه نو موږ ویل چې فاسفټایډل ګلیسرول د مایټوکاندریا په
ساختمان کې موجود تا په غشا کې بیرونی او داخلي غشا کې او بیا کچیر ته دوه فاسفاتایدل ګلیسرول یو ځای شي کارډیولیپین جوړي او کارډیولیپین بیا د داخلي غشا کې موجوده دو صرف په مایتوکاندریا کې دي په نور ځکه نشته د رقم ته فاسفلیپر د مایتوکاندریا په غشا کې دي صرف او د مایتوکاندریا د فنکشن یا د وظیفې چې هغه خپل وظیفه مخته ویشي فوق العاده ضرور ده د فاسفاتایدل ګلیسرول سټراکچر ته تاسو ګوره دا ده په حقیقت کې څه شي ده په حقیقت کې موږ تاسو کچیر ته وګورو د یو ګلیسرول په واسطه باندې دا وګوره امدا د فاسفاتایدل ګلیسرول کوم شکل کارډیولیپین د فاسفاتایدل ګلیسرول د کارډیولیپین شکل چې موږ دوه دانې فاسفاتایدل ګلیسرول یو وصل کړی ګوره دا یو فاسفاتایدل ګلیسرول ده دا بل فاسفاتایدل ګلیسرول ده په څه طریقه باندې د یو ګلیسرول د کمپاوند په واسطه دا وګوره تاسو د ګلیسرول کمپاوند ده سیج دوه رابطه سیج او ویچ او سیج دوه رابطه صحیح شو نو دلته هم یو فاسفیت په اخره کې وصل شوی دی بل یو کمپاوند شو فاسفاتایدل ګلیسرول او بل کمپاوند شو فاسفاتایدل ګلیسرول دا کارډیولیپین سټراکچر دی سمه ده نو دا شو فاسفاتایدل ګلیسرول راځو موږ تاسو اوس د پلازما لوژنس په اړه باندې خبره کوو اوس د پلازما لوژنس په اړه باندې خبره کوو پلازما لوژنس دا د یو نو د فاسفولیپیدز دا چې په مغزو کې په برین او هارت کې تقریبا 10% د فاسفولیپید جوړي یعنی په مغزو کې او په زړه کې چې کوم دغه موجود دی فاسفولیپید د لسونه د 40% پورې د دې فاسفولیپید برخه امدا پلازمالوجنس تشکیلوي یو نو ده فاسفولیپید ده ها اوس خبره ده چې اخرنۍ خبره چې د فاسفو گلیسرایډز په اړه باندې یا گلیسرو فاسفولیپیدز په اړه باندې زه کوم اخیری هغه ده چې د دې دا یو امفیپاتیک کمپاوند دی لکه څنګه چې د کولیسټرول کمپاوند موږ تاسو ویل د فاتی اسید کمپاوند موږ تاسو ویلو په هماغه شکل دا هم یو امفیپاتیک کمپاوند دی تاسو ګورئ خدا خو د کولیسټرول هغه شو کمپاوند شو په دې سټراکچر کې او په دې کې هم یو اکسیجن باید وصلی او دلتا باید یو فاسفیت وصل شي صحیح ده اوس خبره په دې کې د امفیپاتیک څنګه موږ تاسو هغه کو واضح کو په چیرته وګورو د دې اکسیجن سره فاتی اسید وصل شو او بل د دې اکسیجن سره هم یو فاتی اسید موږ وصل کړ سمه ده ها کوم فاتی اسیدونه چې په اول کاربن کې کوم فاتی اسید وصل کیږي اولنۍ فاتی اسید په څه شي کې په گلیسرو فاسفولیپیدز کې اولنۍ فاتی اسید چې کوم ده فرست فاتی اسید دا سچوریټډ ده سچوریټډ ده یعنی مشبو فاتی اسید ده دوه ګونی رابطه نه لري مګر بیا کچیرته تاسو سیکنډ فاتی اسید وګورئ دا ان سچوریټډ دی او د دوه ګونو رابطو درلودونکی دی صحیح شوه دا خبره شوه د دې فاتی اسید د فاسفولیپیدز چې گلیسرو فاسفولیپیدز راځي دوه هغه دي جزء دي که زه چیرته تاسو ته په شکل کې وښایم نو بهتره به وي مثلا په غشا کې که موجود وي اندا رقم سراسر په غشا کې موجود تاسو د فکر وکړئ دا گلیسرو فاسفولیپیدز دي صحیح شو دا یو فاتی اسید شو چې هغه دویم فاتی اسید دی سیکنډ فاتی اسید او دا لومړنی فاتی اسید شو موږ د فاتی اسید په باس کې ویل او سچوریټډ او ان سچوریټډ کې د دوی فرقونه کې موږ ویلو دا یو چې دی نامنظم شکل لري او دو ګونی رابطې لري او بل مو ویلی چې دا یو چې دا بیا منظم شکل لري دا لومړنۍ فاتی اسید دو ګونی رابطې هم نه لري نو خبره څه ده دو دو جزء لري ګوره په غشا کې چې موجود وي یو د دو هډ صحیح شو او بل د دو ټیل
هډ ویل کیږي سرتا او ټیل ویل کیږي هغه علاقې ته اخیری برخه ته دو دو هډز چې تاسو ګورئ دوه دوه طرفه دا په دغه کې دي په مایات خواته مواجه دي مطلب که چیرته دا غشا ووسی په همدې طریقه باندې ګوره دا غشا بیرون ته چې مواجه ده دلته هم انټرسټیشل سپیس سته حجرات چې کوم ځکه پراته دي د حجراتو خوا او شا خو ټول مایات دي نو هډ باید مایات خواته وي ځکه دا ولې مایات خواته باید وي ځکه دغه برخه دا هډ چې کوم ده دا برخه دا څه شی ده هډ هډ هایډرو فلیک ده یعنی منحل په اوبو کې ده اوبې خوخه دي او د طرف ته موږ راهړ ده دا هم د حجرې په داخل کې چې ده په سایتوپلازم کې مایات دي خو بیا د علاقې چې وبل ته وصل دي دوبې چې دي تیلی تیلی هایډروفوبیک ده دوبو نه ویره لري او چې دوبو نه ویره ولري دا د امانه چې په شهمو کې قابل د انحلالیت لري نو دا د ګلیسروفوسفولیپټس پاړه یا د فاسفوګلیسرایډ پاړه تفصیل شکل باندې باش شو اوس موږ تاسو راځو د سفنګولیپټس پاړه چې بل نه و د فاسفولیپټ دا موږ تاسو ویل چې په غشا کې چې کوم فاسفولیپټ موجود دي هغه په دوه ډول باندې وي یا به ګلیسروفوسفولیپټ وي چې ګلیسروفوسفولیپټ ته فاسفوګلیسرایډس هم ویل کېده او یا به شي وي یا به سفنګولیپټس وي د ګلیسروفوسفولیپټس پاړه هم موږ تاسو په کافی شکل باندې خبرې وکړې راځي د سفنګولیپټ پاړه خبره کوو راځو موږ تاسو اوس د سفنګولیپټس پاړه باندې خبره کوو سفنګولیپټس موږ د ګلیسرو فاسفولیپټس پاړه باندې یا فاسفوګلیسرایډس پاړه باندې خبرې وکړې دا غو د ټایپونو پاړه باندې په ټولو من خبرې وکړې سفنګولیپټس لمړنۍ فرق هم دا دی چې په دې کې د ګلیسرول غنښته ګروپ نشته ګوره په ګلیسرو فاسفولیپټس کې یا فاسفوګلیسرایډس کې د ګلیسرول ګروپ موجود و کاغه نیوزټولو کاغه کولینو کاغه نور کوم مرتبطه برخې دا غوي هغه ټولو کې یو دغه لرود د ګلیسرول ګروپ اتمنو دلته د ګلیسرول ګروپ نشته سفنګولیپټس هم خپل په دوه برخو باندې ویشل شوی دی دا یو برخه چې کوم ده د ګلایکولیپټ بعضی کتابونو کې دا ګلایکولیپټ جدا دغه کوي وای خو په حقیقت کې هم دا د سفنګولیپټ یو برخه ده او بل د سفنګومایلین مایلین باندې ویشل شوی یعنی سفنګولیپټس ګلایکولیپټ باندې او په سفنګو مایلین باندې ویشل شوی لومړی موږ راځو د سفنګو مایلین پاړه باندې خبره کوو چې د دې ترکیب په څه طریقه باندې کیږي او د کومه کیږي د دې تشکیل په خاطر باندې موږ چې څه ضرورت لرو یو پالماتایل کوېته ضرورت لرو یو د کمپاوند ته د دې سره چې شی یو ځای کیږي د دې سره سیرین یو ځای کیږي سیرین یو ځای کیږي ور سره سیرین جوړ سره یو ځای شو منس ته شی راځي منس ته راځي موږ او تاسو سره د سفنګا نین په نوم باندې یو کمپاوند سفنګا نین په نوم باندې یو کمپاوند منس ته راځي د سفنګا نین ته یو بل نوم هم اخلي سفنګا نین ته دای هایډرو دای هایډرو سفنګا انین هم وای دا لاسرازی اوس کار کیږي پام دی سفنګانین ماندې یا دای هایډرو سفنګانین ماندې یو دانه فټی اسید اضافه کیږي فټی اسید چې اضافه شو شیشه لاسرازی دې دینا سرامایډ سرامایډ لاسرازی خپل په سرامایډ باندې څه کار کیږي سرامایډ دی وخت کې سرامایډ ته فاسفټایډل کولین راځي چې دا هم یو نوو د فاسفولیپټ و د ګلیسرو فاسفولیپټ یو نوو فاسفټایډل کولین راځي دې ته یو فاسفیټ ورکړي او بل کولین ورکړي ورته دا دې ته ورکړي دا چې ورک د دې نه شی جوړي د سرامایډ نه سفنګومایلین سفنګومایلین جوړای ها سفنګومایلین خو جوړ شو
په دغه شکل باندې فاسفټایډل کولین خپل د فاسفیټ ګروپ او د کولین ګروپ ته تور کسینګ باندې جوړ کو پاینې حال کې چې فاسفټایډل کولین خپل د فاسفیټ ګروپ او د کولین ګروپ ورکه په عین زمان کې د دې زنا یو ډای اسایل ګلیسرول خارجيږي بیرون تزي پاتې کیږي ځکه موږ ویلو د فاسفټایډل کولین په ترکیب کې ګلیسرول شاملو دوه فټ اسید په سر کې پاتې شو ځکه اخره کې اخري کاربن کې فاسفیټ هم تلر شو کولین نو په ګلیسرول کې شکل دوه دانه فټ اسید پاتې شي ډای اسایل ګلیسرول سفنګومیالین لاسلام سفنګومیالین په سل ممبرین کې خوشتا ځکه یو نوا د فاسفو لپټس دا خود دې ترڅنګ په مایلین شیت کې موجود ده مایلین شیت په نیورونز کې موجود وی عصبي حجرات تاسو د څه فکر وکړئ چیرته دا یو نیورون ده په دې شکل باندې په دې شکل دا ډینډرایټ ده دا فرض مثال موږ تاسو سره سل باډي دا په دې شکل کې او دا اگزون ده صحیح شو دا اگزون که چیرته تاسو وګورئ د په دې اگزون کې د عصبي حجراتو په دغه طریقه باندې یو شیټ په واسطه باندې کور شوی وي دې شیټ ته ویل کېږي مایلین شیټ د دې رول په څه شي کې ده او فائدې په څه شي کې ده کله چې په دې کې دغه نیورو ترانسمیشن چې کېږي یو ځینه بل ځای ته چې دا نیورو ترانسمیټر انتقال پیدا کوي او سیګنل ترانسډکشن چې کېږي سیګنل چې پکې سیالي چې پکې انتقال پیدا کوي په داخل د نیورونونو کې سیګنل چې کله انتقال پیدا کوي د دې په دغه انتقال کې کومک کوي دا سیګنل یو ځینه بل ځای ته ځي د دې چټکتیا کې کومک کوي یعنی انتقال کې صورت کې دا کومک کوي نو په دې مایلین شیټ کې هم دا شته ده دا و موږ تاسو سره سفنګو مایلین ښه یو خبره پاندیس کې کومه بیا موږ تاسو د ګلایکولیپټس په اړه باندې خبرې کوو فاسفولیپټ چې کوم دی د ټولو حجراتو په واسطه باندې جوړې دي شي په اندوپلازمیک ریټیکولم کې فاسفولیپټ په اندوپلازمیک ریټیکولم کې د آل سیلز د ټولو حجراتو جوړې دي شي اکسپټ د چا د آر بی سی نه د کوم آر بی سی نه د میچور آر بی سی نه آر بی سی چې کله پخه شي هغه خیری سټیج ته ورسیږي نو بیا په هغې کې نه وي په څه خاطر آر بی سی بیا هغې حالت کې بیا آر بی سی هسته نه لري نیوکلس چې نیوکلس نه وي موجود نو بیا نشي کولی چې دا هغه هم جوړ کړي فاسفولیپیدس هم جوړ کړي نو فاسفولیپیدس په ټولو حجراتو کې جوړېدای شي بغیر د آر بی سی نه فاسفولیپیدس په چیرته اندوپلازمیک ریټیکولم کې جوړېږي او د دې نه بیا ځي ګولجی باډي ته او د ګولجی باډي نه بیا په کوم ځکه چې د فاسفولیپټ ضرورت وي هلته سي ځکه پیکینګ په ګولجی باډي کې کیږي که سل ممبران کې ضرورت او په نورو ځایونو کې د فاسفولیپټ ضرورت هلته سي نو موږ د سفنګو مایلین په اړه باندې خبرې وکړې اوس دویمه نه وا چې د سفنګو لیپټس ته چغې ته ګلایکولیپټس ویل کیږي داغه په اړه خبرې کوو ګلایکولیپټ په حقیقت کې لیپټ دي د کاربوهایډریټ سره وصل دي نو زه څه لیکم لیپټ باوند ټو کارب کله چې لیپټ د کاربوهایډریټ سره وصل شي دې ته ویل کیږي ګلایکولیپټ خپل ګلایکولیپټ چې کوم دي په دوه برخو باندې دي یو د سیریبرو سربروسایډس او بل ده ګنګلیوسایډس ګوره ګلایکولیپټ موږ ویل چې لیپټ چې کله د یو کاربوهایډریټ سره وصل وي دې ته ویل کیږي او دې ته همدې دغې ته سفنګو ګلایکولیپټس هم ویلی شو ګلایکولیپټ ته سفنګو ګلایکولیپټ هم ویل کیږي ښه بیا مو ویل چې همدا ګلایکولیپټ په دوه ډوله دي سربروسایډس او ګنګلیوسایډس راځو لومړی د سربروسایډ په اړه باندې خبره کوو سربروسایټ په خپل هم بیا په دوه برخو باندې ویشل کیږي په خپل سربروسایټ چې کوم دی لومړنی چې دی موږ تاسو ګلایکوسایل سربروسایټ لرو او ګلاکټوسایل سربروسایټ نو زه لیکم ګلایکو سایل سربرو سایډ دا لیکم په ګلایکوسایل سربروسایټ کې څه شی دی په ګلایکوسایل سربروسایټ کې سیرامایډ دی سرامایډ د سرامایډ سره څه شی وصل دی جمع یو ڈی پی شوګر او د دې یو ڈی پی شوګر سره څه شی وصل دی ګلوکوز وصل دی
نو زه دې ته څه وایم ګلایکوسایل سیربروساید صحیح ده یا ګلوکوسیربروساید ځکه ګلوکوز وصل دی ورسره دا په کوم ځای کې دي اکسترا په کوم ځای کې دا نوع د فاسفولیپید موجود ده اکسترا نیورال ټیشو کې یعنی د مغزونه بهر د عصبي حجراتونه بغیر بیرون په ډیر اندازه باندې انده ګلایکوسایل سیربروساید یا ګلوکوز سیربروساید چې سرامایډ جمع یو ډی پی شوګر او جمع ګلوکوز ده دا موجود ده په د باندې د اغینا نیورون سیستم نروس سیستم نه دا خو یو رقم ته شو دویم دی په دې کې ګلاکټوسایل سیربروساید ګلاکټوسایل سیربروساید دا هم یو نوع د سیربروسایډز ده چې دا په ګلایکولیپټس کې راځي یا فاسفوګلایکولیپټس کې راځي ګلاکټوسایل سیربروساید کې خو څه خبره ده ګورال ته سیرامایډ یو ډی پی او ګلوکوز شوګر دلته سیرامایډ شته صحیح ده یو بیا یو ډی پی شوګر شته صحیح ده د دې نه بیا بعد ګلاکټوز ده ځکه ګلاکټوسایل سیربروساید هم ورته ویل کیږي یا ګلاکټو سیربروساید ګلاکټوز ده ها دا په کوم ځای کې موجود دي دا په برین کې په ډیر اندازه باندې او ادر نروس ټیشو او نور عصبي حجراتو کې او په ډیر کم اندازه باندې بیا بهر کې موجود دي د مغزونه د باندې کم حجرات اکسترا نیورال ټیشو کې دا کم دي په اکسترا نیورال ټیشو کې څوک زیاتو ګلایکوسایل سیربروساید ولی ګلاکټوسایل سیربروساید بیا په برین کې او په نروس ټیشو کې دي او بیرون کم دي ګلاکټوسایل سیربروساید کول شي چې په سلفا ګلاکټوسایل سیرامایډ باندې بدل شي لکه څنګه چې ما دا وری وکړه ګلاکټوسایل سیربروساید په سلفا ګلاکټو سایل سیرامایډ باندې بدلی دی شي په دې باندې کنورټ کیدی شي چې شي ګلاکټوسایل سیربروساید په سلفا ګلاکټوسایل سیرامایډ باندې بدلی دی شي دا چیرته ده دا په مایلین شیټ کې دا هم په مایلین شیټ کې یو فاسفولیپید ده چې هلته دا موجود ده او د مایلین شیټ په اړه ما مخ کې وضاحت ورک ښه دا موږ سره ګلایکولیپید شو د ګلایکولیپید د سیربروساید برخه شو اوس موږ د ګنګلیوسایډ په اړه باندې خبره کوو ګنګلیوسایډ اصلا په حقیقت کې د سیربروساید نه منځ راځي صحیح شو د همدې سیربروساید نه خو په سیربروساید کې هم کم یو سیربروساید ګلایکوسایل سیربروساید یا ګلوکوسیربروساید یا هم چې ګلایکوسایل سیربروساید د نه لاسته راځي په څه طریقه باندې په ګلایکوسایل سیربروساید باندې باید یو څو شی نه اضافه شي مثلا په ګلایکوسایل سیربروساید لمړنۍ شی چې اضافه کیږي څه شی ده یو دانه یو ډی پی شوګر چې یو ډی پی نانا ورته ویل کیږي چې د نانا نه د نانا نه معنا څه ده ان اسیتایل نیورامینیک اسید دا یو یو ډی پی شوګر ده دا په وصل کیږي په ګلوکوسیربروساید باندې نو په حقیقت کې څه شی منځ راځي موږ او تاسو څه لرو لرو سیرامایډ د ګلوکوسیربروساید جوړېدو په خاطر باندې لرو ګلوکوز بیا لرو ګلاکټوز او د دې ترڅنګ موږ او تاسو د ګلاکټوز سره به څه وصل وي همدا نانا په ګلاکټوز کې وصل کیږي او په اخر کې لته څه وصل کیږي ګلاکټوز امین ان اسټایل ګلاکټوز امین دا وصل کیږي نو دې ته اوس موږ څه وایو دغه ټول کمپاوند ته دیتا دیتا موږ وایو ګلوکوسیربروساید دا اوس په کوم ځای کې په درد خوري د ګلوکوسیربروساید وظیفه چیرته ده ګوره موږ خو د سیربروساید په اړه باندې وویل چې ګلایکوسایل سیربروساید او ګلاکټوسایل سیربروساید د دوه د چې په نروس ټیشو کې دي او په اکسترا نروس ټیشو کې دي اوس د ګلوکوسیربروساید نه چې موږ او تاسو سره چې من سره راغی ګنګلیوسایډ من سره راغی صحیح شو د ګنګلیوسایډ په اړه موږ او تاسو وایو چې د دې فنکشن څه ده د ګنګلیوسایډونو فنکشن چې دا کمپاوند لاسته راغی یو سل ټو سل ریکګنیشن
یعنی دا حجرات چې یو د بل سره پیژني مثلا په تنفسي سیستم کې چې کوم حجرات دي عین وظیفه اجرا کوي دوی څنګه یو د بل سره پیژني او باید په عین حال کې یو رقم تفعیل تولو کې او په یو وخت کې اجرا کوي دو په همدې طریقه باندې همدا ګنګلیوسایډونه پکې موجود دي د دو په واسطه یو خو دا شو بل سیل ټو سیل کمیونیکیشن یعنی دو د یو بل سره چې ارتباط نیسي په څه طریقه باندې ارتباط نیسي دا هم د ګنګلیوسایډونو کار دی ګنګلیوسایډس کار دی بل د ګنګلیوسایډ کار څه دی ریسپټور په حیث باندې ریسپټور د څه د پاره یو هورمون په عضویت کې چې کوم هورمونونه افرازیږي د دې ریسپټورو په حیث باندې چې کوم فاسفولیپټ کار کوي همدا ګنګلیوسایډس دي بل یو خو د هورمونو په خاطر د ټاکسینز مثلا باکتریال ټاکسینز مثلا کلورا یو باکتریا ده د هغې ټاکسین چې کله افراز شي په عضویت کې په حجراتو کې چې کله وصل کېږي او حجرات یې بیا دا پیژني ریکوګنیشن کېږي او د دې په مقابل کې عکسالعمل ترسره کېږي دا ریسپټور د چا په واسطه باندې جوړ شوي د همدې فاسفولیپټس په واسطه باندې کوم فاسفولیپټس ګنګلیوسایډ چې دا ګنګلیوسایډ د چا مربوط دی د ګلایکولیپټس د خاندان پورې مربوط دی په ګلایکولیپټ کې دوه شیونه وو سربروسایډ ګنګلیوسایډ صحیح شوه سربروسایډ دا ګلایکوسایل سربروسایډ ګلاکټوسایل سربروسایډ او ګنګلیوسایډ کې دا برخه موږ تاسو ویله د فاسفولیپټس په اړه په دې لیکچر کې موږ په کافي شکل باندې خبرې وکړې الله دې وکړي چې تاسو د دې لیکچر نه یو څه زده کړی وي او تر بیا چې بزه ان شاء الله د بیوشیمی د بل لیکچر سره تاسو په حضور کې حاضرې ګم مو پاک الله سپارم کور مده نړۍ مننه